بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. راځئ نن یو څو تپوسونه چې د درون خان نه ډېر زیات کیږي د هغې جوابونه په جمع باندې ورکوو. اولنی دی وایي ډاکټر صاحب د ویټ لاس کولو څه اسانه طریقه ووایه. پردیس کې ډېر ملګرو ته ویټ پرابلم دی. ګورئ د وزن کمولو دپاره او کم هغه خلک چې هغه خاص کر په بهر ملکونو کې ژوند کوي او مسافر دي، د هغو دپاره زه د ټولو نه ضروري یو ټپ ورکوم چې هغه به په ګرنټۍ باندې ستاسو وزن کموي. هغه دا دی که نه، تاسو د کولډ ډرینک کې د خواږه شربتونه شو، د خواږه جوسونه شو، د دې کمپنیانو د خواږه پروډکټس نه دي، اول په سر تاسو دا بند کوئ په ځان باندې او ورسره روزانه 30 منټه، 40 منټه، 50 منټه د دې په منځ کې اکسرسایز شروع کړئ. که په ګرنټۍ ستاسو وزن کم نشو که نه، بیا ماته ووایه. دا ټول کیل د دغې چیني دی او دا کولډ ډرینک نه دي. کولډ ډرینکس په دې کې لکه نومونه یې نشم اخیستی، خو په دې کې دا ټول کولډ ډرینکس راځي چې په څه کې هم چیني ده. دا د انسان د وجود پړسئ، دا انسان له وچ په وچه چربي ورکوي. ته به دومره خوراک کوې او که نه کوې، خو چې ته دغه کولډ ډرینک او شربتونه او دا خواږه جوسونه هم دي، په دې کمپنیانو دا جوسونه دي وایي دا لکه مثلا دا وایي د انار جوس دی او دا د ام جوس دی او داسې، په اصل کې هغه دا اصل کې جوس نه وي، دا به کې دوی فلیور استعمال کړي او ډېر شی په ټنز چیني ورته اچولي. نو هغه چې تاسو څکئ نو هغه تاسو پړسئ، غټئ هم. نو تاسو صرف او صرف کولډ ډرینکس یې پرېږدئ او روزانه اکسرسایز شروع کړئ. که روزانه نه کوئ، په هفته کې 15 ورځې خامخا اکسرسایز کوئ، واک کوئ، منډه ترړه وایي، که د چا د جیم وس کېږي جیم ته ځئ، ستاسو وجود به په ګرنټۍ باندې برابر کېږي، ستاسو وزن به کمیږي، ستاسو چربي، ستاسو وجود به چربي سیزل شروع کړي. او د دغې سره اوبه څکئ او د ماسوتنې کوشش کوئ چې 2 ګنټې خوب کوئ. دا یو څو شیزونه نه دي، دا تاسو یو 2-3 میاشتې وکړئ، په ګرنټۍ به ستاسو دا پړسوب، دا خېټه به هم کمه شي، چربي به دننه. ها، بل یو ملګری وایي ډاکټر صاحب د آیفون په باره کې څه ووایه. وایي ما اورېدلي دي چې دا سترګې دونه نه خرابوي. ګوره دا خبره بالکل غلطه ده. که هغه آیفون موبایل وي او که هغه هر یو موبایل وي، هغو سکرینونه تقریبا سیم وي، صحیح شو، دغه سیم لایټ راولي. ستاسو سترګې څه خرابوي، دا ډیپینډ کوي چې تاسو د موبایل برایټنس څنګه استعمالوئ. ځینې خلک برایټنس ډېر زیات تیز خوښوي، د هغې د وجې نه په هغو په سترګو باندې دا بالکل اثر کولی شي، ستاسو نظر کمولی شي. بیا ځینې خلک داسې چل کوي چې هغه چې کله څه پروګرام څه ګوري نو هغه ورته ګنټه یوه نیمه ورته ناست وي او ډېر په غور سره ورته ناست وي. نو ګورئ داسې مه کوئ، دا ستاسو هم د سترګو طاقت ختمولی شي. تاسو چې یو 20-25 منټه څه پروګرام څه وګورئ، کوشش کوئ چې دا سترګې بیا هسې اخوا دېخوا را اړوئ په دې کمره کې، نو هغه به تاسو له هیلپ کوي چې ستاسو هغه سترګې به ډېر نه خرابوي. د دې نه علاوه چې کله تاسو د شپې موبایل استعمالوئ، نو که آیفون دی، که انډرایډ دی، که هر څه دی، هغه بلو لایټ راولي او دا بلو لایټ چې ستاسو په سترګو لګي نو تاسو له د خوب هغه دوایي میلاټونین د هغې جوړول بندوي. نو بیا به تاسو خوب هم صحیح نه کېږي، یا به د له خوب نه درځي، او که تاسو له خوب در هم شي نو تاسو به ریکور کېږئ نه، سهار به ستړي یئ. د دې دپاره تاسو څه کوئ، تاسو نایټ موډ استعمالوئ، نو هغه به هغه بلو لایټ د سهار پورې کموي. بله ضروري خبره دا ده چې تاسو د شپې موبایل استعمالوئ نو کوشش کوئ چې به بالکل تیاره کې نه استعمالوئ، ځکه هغه ستاسو سترګې خرابولی شي، ستاسو نظر کمزورولی شي. تاسو ځان ته یا څه زیرو لایټ لګوئ، یا څه داسې وړوکې غونته کې رڼا چې په هغې کې تاسو موبایل استعمالوئ چې ستاسو سترګې ډېر زیات افیکټ کېږي نه.